أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد قال الحكيم في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. تمکرانو عزیزانو دوستانو سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د روژې مبارکه میاشت، دغه د عظمت میاشت، دغه د خیر و برکت میاشت، دغه د اعمالو میاشت، رب ذوالجلال هر قسم ته دسترخوان غوړولی دی. دې دسترخوان باندې صبر هم شته، دې دسترخوان باندې تقوای الهی هم شته، دې دسترخوان باندې بندگی هم شته، دې دسترخوان باندې هر قسم معنوي رزق موجود دی. رازق یې پروردگار عالم دی. دوستانو لکه څرنګه د موت دی بدن دپاره د رزقو د ټیکالې د غذا ضرورت دی، همدې شانته موت روح ته هم د غذا د ټیکالې او د انرژي ضرورت دی. کچېرې هغه انرژي موت ته بدن ته روح ته میلو نشي، چلته پیرته کوم بدن دی دا به درته موت وي، خو لیکن دغه چلته پیرته د موت روح به یو مردار روح وي. ویلې حقیقت بندگی، حقیقت روحیت خو کې نه دی موجود. کچېرې موت غواړو دغه روح ته روحیت ورکو، هغو میاشتو کې یوه میاشت روژې میاشت دی. د دې میاشتې کې د پیغمبر هغه خطبه هغه طولني خطبه دی او د امام رضا علیه صلات وسلام هغه روایت چې تاسو علماو نه اورېدلی دی، ابا سلته کوم بیان کړی دی، هغه کې د شعبان میاشتې اخیري جمعې باندې مختلف سفارشات کوي. دوستان عزیز، هغو د روح غذاوانو کې یوه غذا څه واقعا کچېرې موت سترګې وغړو چې د موت روح ته میلو شي، هغه تقوای الهي دی. تقوای الهي به زه څرنګې حاصلوم؟ علماو او عرفاو دې باندې بحث کړی دی. د ما وجود کې یو قوت څرنګې راشي چې زه حلالو ته حلال ویم، حرامو ته حرام ویم، واجبات په ځای باندې راوړم، محرماتو نه ځان وساتم، د ورور عزیز خیال وساتم. ځکه خو شپېږم مولانا تپوس کېږي، مولا روژه ولې پروردګار واجبه کړله؟ جواب کې څه دی وجې نه څه انسان ته احساس وشي څه د ما یو بل غریب ورور هم شته دی. انسان ته احساس وشي چې که زه تنده تیروم یو بل کس شته څخه د تنده تیروي، ولږه تیروم یو بل کس شته څخه د ولږه تیروي. د روژې فضائل، د روژې اهمیت، د روژې برکات، د روژې آثار ډېر زیات دي، فواید ډېر زیات دي. یوه فایده همدغه دی چې انسان حلالو ته حلال وي، حرامو ته حرام وي. دین عمل تقوای الهی. پروردگار عالم ارشاد فرمایي د ما بندگانو روژه مو تاسو باندې واجبه کړله. د دې روژې فایده دغه دی چې تاسو تقوای الهی حاصله کو. خو د دې تقوا فایده څه دی؟ کله ما تقوای الهی حاصله کړله، رب ذوالجلال سوره انفال آیت نمبر 29 کې 29 نمبر آیت کې ارشاد فرمایي یا ایها الذین آمنو، اے ایمان والو. اځ کې پروردگار علم د روژې والا آیت کې یې څه اے مؤمنانو تاسو باندې روژه واجبه کړله شوه، او دی آیت کې څه اے مؤمنانو ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. یو طاقت څه پروردگار عالم تا ته دیر کی د روژې بدل کې غدا دی چې ته تقوای الهی حاصله کی. پروردگارا تقوا څه ته یې؟ ان تتقوا الله. د مګرانو بندگانو کچیر تاسو تقوای الهی حاصله کو، رب ذوالجلال به د تا وجود کې یو طاقت واچي چې هغه طاقت نامه دی د تا حق و باطلو په منځ کې پہچان. حرام ته حرام وینا، حلال ته حلال وینا. یجعل لکم فرقانا. پروردگار عالم به د تا وجود کې یو طاقت واچي ته ته به فرق کوی شي په منځ کې د حلال او د حرامو، د واجب او د حرام. ویکفر عنکم سیئاتکم. تقوا بل څه طاقت دی، بل څه پاور دی. هغه څه پروردگار عالم به د تاسو ګناهانو باندې د هغه د غفاریت ستاریت پرده واچي او تا ګناهان به پټې کي. ویغفر لکم. د تا ګناهان به بخشش کی. والله ذو الفضل العظیم. دی آیه کې پروردگار موت ته غواړي یو پیغام راکړي. ای د ما مؤمنه بنده، ته وګوره زه حقیقي روزادار یم که نه یم؟ خپل وجود کې وګوره چې آیا زه تقوای الهي حد ته رسېدلی یم که نه؟ خو علامت یې څه دی؟ ایک وګوره چې حق او د باطلو په منځ کې پہچان کوی شي که نه؟ دو واجب ته واجب، حرام ته حرام ویلی شي که نه؟
تین کچېرې یوه ګناه ته کوي، آیا د ګناه اثرات د تا روح باندې څرګندېږي که نه، څه هغه د به دغه ګناه ته پرېږدئ. کچېرې دغه څه فضایل، دغه صفتونه، دغه ویژګي او خصوصیات د تا روح کې راغللو، پوه شه ته حقیقي روزهدار یې. خدایه مو حقیقي روزهدارونه وګرځولی کې. وصلی الله علی سیدنا محمد و آله اجمعین و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.